او اوس به په ګډه سره لار سو د خپل هیوادوالو پښتنو ته چې زموږ له میلمه څخه څه پښتنې لري په پیل کې زموږ یو ورور زموږ له میلمه څخه داسې یوه پښتنه لري والی صاحب نه دا پښتنه لرم چې د کونړ سرکونه به کله فاخه شي او ولایت سره یو ځای شي تاسو ته به معلومات وي چې د کونړ د ولایت زیاتره سرکونه قیر شوي دي او تقریبا دو کال مخکې د افغانستان جمهور رئیس سرکونو ته د اولیت اعلان کړی او په هغه اساس باندې د کونړ زیاتره سرکونه قیر شوي دي او په یو ملک کې چې د اوبو سره نږدې نه وي یا د لاسرسی ونه لري هغې کې د سرکونو اهمیت ډیر زیات دی د قیر سرکونه نه یوازې مارکیټ تجارت شپاخانه ته تګ راتګ بلکې دا په امنیتي چارو کې هم ډیر ارزښت لري نو د کونړ ولایت سرکونه تقریبا زیاتر قیر شوي دي موږ په هرې ولسوالۍ دپاره سرک قیر دی اوس په دې عمومي سرک کې صرف د اسمار نه د نیشګام پورې کوم یو سرک چې یوه ټوټه پاتې وه هغه هم موږ پې کار کړی دی منظور شوی دی او انشاءالله چې ډیر زر په یوه یا دوه هفتو کې به کار شروع شي زموږ یو بل ورور بیا داسې پوښتنه لري والی صاحب نه پوښتنه لرم د کونړ په ولایت کې اوسه پورې کالداري چلی په دې کړه والی صاحب څه فیصله ده مونږ د کلدارو په مورد اقدام کړی دی خلکو ته یوه میاشت وخت ورکه خو یوه بدبختي چې په عموم صورت شته هغه دا ده چې زمونږ ټول تجارت هغه همسایه ملک سره دی او د هغې پیسه کلداره ده او د هغوی زمونږ خلک چې خریداری کوي هغه په کلدارو اخلي نو په دې اساس او همچنان د جلال آباد په ښار کې هم چې زمونږ کوم تجارتي راکړه ورکړه ده نو مونږ په دې باندې تاسو ته معلومه ده چې د والیانو مجلس کېږي په شرقي زون کې چې څو موده مخکې د دې مجلس افتخار مونږ لرود د دغې مجلس په واسطه مونږ غواړو چې دا د کلدارو چلند نور بند کړو او مونږ دغه یو میاشت خلکو ته وخت ورکړی او انشاءالله چې دا بندوو زموږ یو بل ښاري بیا پوښتنه کوي چې زه د والی صاحب د کونړ نه یو سوال لرم چې د کونړ خلک د بیکارۍ سره مخامخ دي او زه د والی صاحب د کونړ نه پوهیږم چې دا په دې باره کې څه پلان لري مونږ لکه څنګه چې مخکې ما عرض وکړ چې د بیا رغونې کارونه زموږ ډیر په چټکۍ سره روان دي او مونږ ډیرې پروژې د کونړ په مختلفو ولسوالیو کې د لاس لاندې دي د دغه پروژو په واسطه چې مونږ خلکو ته کار پیدا کړو او خلک په کارونو مصروف شي نو انشاءالله چې د بې امنۍ مخه نیول کیږي نو مونږ غواړو چې د دې جوګه شو چې د بیا رغونیز کارونو کې داسې کوشش وکړو چې دغه کار په خپله ولایت کې وشي او پیسہ هم بیرته هماغه ولایت ته پاتې شي نو کله که مونږ روزګار د خلکو ته پیدا کړ او د فقر کچم ټیټه کړه نو زمونږ پیغمبر ویلی دی چې فقر فساد زیږي زموږ یو بل هیوادوال زموږ له میلمه څخه بیا پوښتنه کوي چې د والی صاحب نه دا پوښتنه لرم چې خاص کونړ ته زموږ تګ راتګ نه کیږي ځکه چې هلته د موټرو د تګ مشکل دی والی صاحب په دې اړه باندې څه پلان لري دا بالکل د دې ورور خبره صحیح ده او تاسو به کله کله په تلویزیون کې هم لیدلی وي چې هلته یو هوایي پول جوړ شوی دی خو هغه پول د خلکو ضرورت نه رفع کوي اوس د هغې په خوا کې مونږ پروسه کال کار شروع کړی دی پایم جیګی کړی دی او چون اوبه ډیرې شوې نو نور کار پکې نه کېده نو اوس به هلته د 200 مترو په طول یو پول جوړیږي چې 1,600,000 ډالر د هغې بودیجه ده او انشاءالله چې د خاص کونړ د خلکو ضرورت به د دې پله په جوړېدو سره بېخي رفع شي محترم سید فضل الله وحیدی د کونړ ولایت والی له دې چې زموږ پښتنو ته مو ځوابونه ویلې او د ګرانو لیدونکو پښتنو ته مو ځوابونه ویلې تاسو څخه یوه دنیا مننه تاسو نه هم ډېره مننه کوم چې موږ ته وخت راکړ چې زموږ دغه د کونړ د ولایت چې یو لرې پروت ولایت دی د دې آواز د افغانستان ولسونو ته ستاسو د لارې نه ورسیږي تاسو نه ډېره مننه مننه د مخامخ له خلکو سره یا روبرو به مردم د خبرونې ډېرو درنو او قدرمنو لیدونکو دا زموږ اوسنۍ خبرونه تر راتلونکي خبرونې پورې چې بیا هم انشاءالله ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږو تاسو هر یو په لوی او بخښونکي الله سپارو خوشحاله او بریلي اوسئ